دلته کې نشته د مظلوم د تپوسونو رواج، دلته کې نشته د مظلوم د تپوسونو رواج، دلته روا دی په کمزورو د ظلمونو رواج، دلته واکدارو په هر ځای کې خپل قانون جوړ کړی، دلته جایز دی په بېوسو د حکمونو رواج، دلته هیڅوک هم د تعبیر په معنی نه پوهیږي، دلته فقط دی د سوچونو او خوبونو رواج، دلته هیڅوک نوم د عمل د هنر نه پیژني، مسلط شوی دی فقط د امیدونو رواج. ای د قلم سر خوږو بس دی سر پې مه خوږوئ، ای د قلم سر خوږو بس دی سر پې مه خوږوئ، په اسلامي نړۍ کې شته د ماتمونو رواج، د خپل غرض په اور مشرق په تابعینو سیزي، د خپل غرض په اور مشرق په تابعینو سیزي، څه آتش زن دی د مغرب د هیوادونو رواج. څوک جوابده کړي د خپل حق تپوس د چا نه وکړي، د مسلمان په سر قایم دی د جنګونو رواج. موږ پښتانه به د پښتو رواج تر مرګه پالو، دا دی زموږ د نیکونو او پلرونو رواج. او سید زر دی الله، موږ پښتانه به د پښتو رواج تر مرګه پالو، دا دی زموږ د نیکونو او پلرونو رواج. سید زر دی الله هغه انقلاب راولي چې دلته مات شي د سماج د رواجونو رواج.